ډیر زیات درته مبارک وي. پرله پسې دوم بریا او دوم ځلې ټاس بایلل. مننه، خیر اوسې، بس دغه کې خیر ده. دواړه ځلې د ټاس وبایله او په خیر کې سو. خو له ډېره وخته وروسته دی ډېر ښه بولینګ مینهوالو ننداره کړه او موږ ننداره کړه. دا د اړتیا پر اساس و که نه؟ غوښتل دي دغه حالت داسې و چې باید بولینګ ترسره کړي. نه، ما خو بولینګ نه ترسره کوو. زمونږ یو بالر فریدون د هغه انجری سوه، کریمس کې راغی، نو ځکه ما بولینګ ترسره کوو او ویکټ مې ترلاسه کړې. ښه، بهترین پیل د لوبډلې دغه د دویمې بریا راز څه دی چې پرله پسې د دوم ځل دی کندوز نوي سچویشن او شرایطو ته راغلی او بریالۍ روانې؟ د ما په حساب باندې زه کریډیټ ورکوم بالرانو ته. بالرانو ته چې کوم پلان ورکوو د فیلډ مطابق باندې هغه بالینګ کوي، ځکه دا ټارګټ که تاسو وګورئ دوه میچ مونږ کړي دي، دواړه نه دوه میچو کې ټارګټ 200 نه لاندې مونږ ته، نو هغه مونږ دپاره ایزي ده چې مونږ یې چیز کوو. دغه له وجې دا کامیابي مونږ ترلاسه کړه. دغه ریزن وي. فکر کوي چې ستاسو توپوهونکي ستاسو د توقع سره سم تر اوسه مخکې روان دي؟ او بالکل، کوم پلان ورکوي هغو ته هغه پلان عملي کوي. او یو بل پښتنه دار څه کوم چې کندوز ته راغلی، طبعا لومړی ځل به دی وي او یا به مخکې راغلی، دلته مینهوالو سره ګوري، بهر ته به طبعا وځي، او شاوخوا د کندوز د خلکو وضعیت او دغه نوی ماحول څه ډول دی؟ بالکل، 2018 کې وو که په 2015 کې راغلی یو مزو، او اوس یو تقریبا یو اووه کاله یا اته کاله بعد رالم. دلته چې مونږ قلم راغلی دا قلم نه ده محسوس کړی چې مونږ پردي جي کې یو، لکه خپل کور کې یو، او خلکو دلته ډېره زیاته مینه را کړې ده، او دا مینه مجبوره کوي چې یو بیا هم راسو بیا هم راسو بیا هم راسو. ډېره زیاته مننه ستاسو د بیا بیا راتګ په هیله، او ستاسو د کامیابۍ په هیله یو. مننه، په خیر اوسئ.